دا فابریکه نږدې کال وړاندې د خوست ښار اړوند شیخ امیر چوک کې فعاله شوې. د فابریکې مسؤلینو خوشخبری دا ده، وایي د فابریکې روانې ځایي چارې او تولیدات واړه د خوست میشتو د لاس ثمره ده. تقریبا اوس فلحال ما سره 1200 شاګردان دي دغه سره کار کاریګر مو قیله ځل چې هغه خارجیانو پنجابیانو خو بس هغې نه ما کار خپله واخیستو او زه خپله استاد یم خپله کار کوم. کار او بازار یې ښه روان دی، وایي ورځ کې ان لا 500 تر 600 فکټونو بیټرۍ تولیدوي. خوښ ځکه ښکاري، وایي هیوادوالې د تولید تود هرکلی کوي. تقریبا بازار ته خو د مونږو بسل چې دي اخو ډیر زیات کیږي، لکه تقریبا د ورځې میګه 40 یا 50 پتا بیا بیټرۍ پرا بزور ته بسل شي. خو دلته خبره د اقتصاد دو چې اقتصاد ضعیف ته دغه واجی میګ نه په یعنی په اونۍ کې یو ارې د 200-300 دونه بیټرۍ میګ بزور ته تولیدوي. بیخي الحمدلله خلک ډیر خوښ کړی دی، ډیر وینه خوښ دي او نرم لکه میګ ته سیمره مول چې میګ بزور ته وړاندې کړای دی نه یغه مول په موجودیت باندې خلق لکه یو چاته چې یو شای ور کې هغه د کندورم کوشش کو چې بیرته تونه هغه شای او خلی خو بیا نه ملوي کې مقتد اقتصاد له عمل کنه. د فابریکې خوند منی چې زین تو کې لا هم له بهر وریدوي، خو هیله خای چې د بیټرۍ جوړونې لپاره کاریدونکو پرزجات په هواد دیننه عمومي په داسې لول د زین شایان د وسایل یا د په افغانستان کې د نه پوهېدوست له امله میګ د خارج نروري. خو پلان لري چې د هر څه مشکل نه میږ ځون خلوص کړي، دولت په داخل د افغانستان کې میګ د خپل کور مکمل په حال کې. دوی وایي د عمومي پلان په بشپړېدو سره به تر 1.5 سال پورې کاریګر مصروف وساتي. دغه زما کمپنی چې ده دغه چې کله زه مکمل پلان بروبار کوم هر څه ترتیب کوم یعنې دلته موجود شي نه تقریبا ما سره 1.5 سوه نفر دلته مصروفیږي، نو دا د افغانستان د پوره د خلکو د پوره یوه ګټه ده او زموږ د پوره هم دا ګټه ده چې 2 روپۍ موږ ته هم بچت وشي او د خلکو د پوره هم ګټه ده، د ټول افغانستان د پوره هم ګټه ده. دوی له دولته نیک نیت لري، خو وایي کله نه کله یې واردېدونکي پرزجات ګمرک او یا نور څه په بهانه ځنډول کیږي. خدای حکومت موږ سره همکاري کړې ده، خو ځي په ځي بعضې مشکل خامخا راځي کنه، ګمرکات وي، رنگ رنگ خبرې وي، دې کې لږ لږ اختلاف راځي. ځینې شیان داسې وي چې اول خو زموږ دغه مشنونه چې وي 1-3 میاشتې دلته په ګمرک کې پراته وو، ځکه چې هغه مسؤول طریقه یې نه میلاوې ده چې دغه څنګه مسؤول کو. دا یادولو دا چې خوست کې د وروستیو کلونو کې پانګوالو زړه ښه کړی څو د بېلابېلو تولیداتو په مخه فابریکې راوړي. د ترلاسه شویو معلوماتو په اساس دی ولایت کې لاسلو ورهاخوا بېلابېلې فابریکې فعالې دي. خو د مسؤلینو ګیلې بیا دا دي، وایي هیوادوالې داخلي تولیداتو ته هغومره چې په کار ده زړه نه ښه کوي.